الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا احوال او دا غد صفات او دا اخلاق مبارک دا مبارک مجالس او بای کی من خبر شروع کړي و دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وضاحت طریقہ، یعنی یو خبر چې به واضح کوله یا سوق به په خبره باندې پوه کو نو په ست طریقہ باندې به پوه کو، او د هر عالم او د هر استاد او د هر مشر د کوششی چې زما په خبره باندې د ناس خلق د مخامخ د اوریدونکو لیدونکو د پوش بیا مهارت او حکمت پوری خبره چې څوک په ست طریقہ باندې خلق پوه کولی شي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت سردار دی، او هغه د دې امت د پاره د پلار حیثیت لري، نو د هغه په شان فصاحت او بلاغت ولا نو، بل د هغه سره فصاحت هم و بلاغت هم و خبرې هم واضح وي، سړی به په طریقه باندې پوه کو. ځکه مشهور روایت دی د معاویه رضی الله عنه، هغوی چې په الله مې د قسم وي چې ما په خپل جون کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان استاز او معلم هغه نه دی لیدلی. نو څه نه څه خبرې خو دې باره کې شوې وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خبرې وضاحت څنګه په اشاره باندې به کوو، یو دا خبره وه چې اشاره به کوو، اشاره به کله سر ته وکړه، کله سینې ته، کله هغه ځي ته، په هغې باندې به تو څو مثالونه نور هم ذکر کړو. لکه یو حدیث کې داسې راځي د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ دا خبر وکړه چې والذی نفسی بیده، زما د پاغه رب قسم وي د کم رب په لاس کې چې زما سا ده، ان منکم من احد یدخله عمله الجنه، یا ما منکم یا لیس احد منکم ینجیه عمله، روایت کی دیسی رازی، او روایت کی رازی انه ما من احد یدخل الجنه الا بفضل الله، یعنی تاسو کې یو سړی په خپل عمل سره جنت ته نشي تللی. نو هغه ته ولا انت یا رسول الله، صحابه کرامو یا رسول الله تاسو هم نشي تللی په خپل عمل سره جنت ته، هغه ته ولا انا، زم په خپل عمل سره جنت ته نشم تللی، إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل، مگر دا چې الله مې په خپل رحمت او فضل کې ډوب کی او په هغې کې مې پټ کی، هله به جنت ته ځم. ابو هريره رضی الله عنه وضع يده على رأسه، او په دې خپل سر باندې لاس کېښود، مگر زه إلا دا چې الله مې په رحمت کې ډوب کی. دلته لا لاس په سر باندې یخوده، یو خو دې سر دا واضح شو چې ځان یادی زه، دویم دا چې په سر باندې لاس یخوده معنی ده چې ما ډوب کی په رحمت کې او پټ مې کی په خپل رحم او کرم کې، نو اله به زه جنت ته ځم. دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې د وضاحت. دې حدیث کې یو دا فایده مره ووته چې په خپل عمل سره څوک جنت ته نشي تللی، تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغم جنت ته خپل عمل سره نشي تللی. بیا سوال دا دی دلته چې قرآن کې ډېرو ایتونو کې داسې راغلي دي چې الله به جنتیانو ته وایي چې جنت ته ننوځئ د هغه اعمالو د لاسه کوم چې تاسو کړي دي، نو څنګه پیغمبر وایي چې عمل سره څوک جنت یا عمل د لاسه جنت ته نشي ننوتی؟ نو جواب دا دی چې دا عمل یو سبب دی، خو نور دا عمل د دغه جنت برابر نه دی. صحیح دی، یو سړی دیندار دی، نیک عمل کوي، الله به دې د لاسه جنت ته بوځي، خو دا اعمال دومره نه دي چې دې د جنت ته تلو لایق وي، خدای په الله رحم وکړي چې جنت ته ولېږو.
لكاسي وزاحت تباري ومثالتي وسلي راولي وكار دا باراو اغا كارو كي اغا كار مثال كي دا بينزوس وروبو دا وتزر وركي نو دا دا كار دا دي لايق نو چي دا تزر روبي ملاو شاية خدا تا يو زيادتي دا غسر خو كري جي لبينزوس وبزيد ولا زر وركلي دي جنت فا عمل سرسوك نشت لي مگر دا چي الله پر رحم نئي کرد دا زمان دا پارا دا سوچ خبر دا کچر تزرونم جوين دي کته دې تک عمل تک خطا عمل ته پروتي چیر مونږ هم لاسو کیو نو به ډېر په غلط سوچ او په غلط ګمان کې پروتي چې دا دې خپل دغه عمل چې هغه واضح دی او تیم پیژنې او زه یې هم پیژنم چې لا په دې ستا اعتماد دی چې دا ما جنت ته بوځي نو دا خو به ته ډېر په یو یعنی په ډېر کمزوري امید کې پروتي داسې امید چې هغه تشه هوا ده اسې هوا ده صح حقیقتی نشت اگه انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا غبشم بندگی دا اللہ نچا کردی دا نوی سوکو کی خپی با دا غو پرسی دی خپی با وچو دی اللہ تجراغانی جہادونا محنتونا کوششون اگه اسیرت تفصیلی منگ بین کردی او اگه ایزا بخپل عمل سر جنت نشم تلینو زما استا عمل بسی بی چی دا اللہ رحم و کرم نی نو ایس سوک جنت تا نشت لے سوک چیم جنت تزید اللہ پا رحم سرزی سوک چیم جہنم تزید اللہ پا عدل و پا انصاف سرزی کہ رب العالمین من طول جہنم تا غزار کی گنا دا بدا اللہ عدل و انصافی او کہ اللہ من جنت تا بوزی دا بدا اللہ رحم و کرمی من تا بخبل پتا دا عجیبا پا دی انسان کی دار دا قرآن کیم اللہ ذکر کری پا سورت العادیات کی صورت القیام کی جلے انسان پا دی خپل زم پا خپل گوا دی دا جیبا خبر منگ تا پا خپل پتا دا چی زمنگ دا اعمال او دا حالات دا سزا لائک تی دا سزا لائک تی دا منگ تم پتا دا نو که رب العالمین چی تا منگ طول روالی و جہنم تم گزار کی گنات دا بدا اللہ عدل و انصافی دا بدا اللہ ظلم نئی او که منگ جنت تبوزی نو دا بمحض سوچا دا اللہ کرم و رحم سوچا الا دا که استاسو کی سوک دیسی چی خپل عمل و تردی روچت کری اگر خبر نیشم کول ہاں پیغمبر وی چیزی بخپل عمل جنت تنیشم او منگ تم دا خپل و عمل و پتر جی دا بسی زمان بسی و عمل بسی اگر ملائک چی اگر دا کم وقت پیدا شوی دو دا اللہ پا بندگی کی دی شهوت اگوی نشتی گناہ اگوی نکی نافرمانی اگوی نکی دا ملائک بم دا قیامت پروز اللہ توی چی ما عبدناک حق عبادتی ستا چی عبادت بکارو یا اللہ منگوانوکو حالانکہ دا کم ورزنی چی پیدا دی اگوی دا اللہ ببندگی کی جی او دویمو یا اللہ منگ ستا عبادت ونکو دا باز پی دی عوامو کی باتی ووری دی خپل عبادت سیپت بکی تا نورو نخیو او جو منگ جو داکو منگ دا دیر یعنی نامناسب خبر دی جو سڑے دا خبر زن سپت کی او تب سے او عمل با دی سے او عبادت با دی سے کزان خاورم کی دا اللہ دا پارا او نچا کڑی دی سے کزان خاورم کی یعنی دی خبر وقت دا خلق و خبر کو کزان خاورم کی دا اللہ دا پارا بیم تا سنی دی کڑی پاتی لہ دا چی دا معمولی گنتا کی عمل دا غم پتہ نشتی چی اخلاص پا کی یا نئی دا پیغمبر پا طریقی نئی پزڑکی پاکٹیم سی سنی او اگی تیو سڑے دوم رو ڈڑا ہو لگی چینے منگم سو کیو در یہ ری خبرت الگرز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ سے توکڑا سر توکڑا او در خبر با مخی ذکر کردی ہو چی کل چیم استاز یا بینون کے خبری سر اشارو کی نو پا دی بندی وریدون کے لیدون کے خب ہوئی کی یو بل روایت تی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی ہو لا تحاسدو ولا تناجشو دا فائدہ پو دی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا احوال چی منگ بیانو لکا اگر مقصدی خبر خو پاکی بیان شی خو اگر حدیث و سرم سڑے واؤری او پاکا حدیث کی بینوریم دیری فائدی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری چی سمر اوری دی سر ایمان علم تقوی عجزی دا ہر سو سر دیری کی او دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تحاسدو ولا تناجشو اے مسلمانان دیو بسر بحسد نکو ولا تناجشو یو بلب دوکی نور کوئی
ولا تباغضوا يوبل سربا بغز نكوي ولا تدابروا او بسختك بيوبل تشاكوينا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض او ديوكس ببيع بني بل بيع مكوي وكونوا عباد الله اخوانا او وقر زيد الله بندقان رونا رونا المسلم اخو المسلم مسلمان ده مسلمان رور ده لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره مسلمان بده مسلمان سرنا ظلم كي نبا بسختو كي بريدي او نبا ده حقارت او ده سبقوالي بنظر بانده قطر كوري ده بده مسلمان شان التقوى ها هنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقوى دلتا ده ويشير الى صدره ثلاث مرات او دي سيني تدري پيري اشارو كي تقوى دلتا ده تقوى دلتا ده وتقوى دلتا ده ده حدیث كم من ذكر كو ده امام مسلم را وده ده مقصدی خبر دی کسا وا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ اکرسا تھا سینے تھا خواہ اس کی دیشی سکت دینا دا مسئلہ رو بسی چیارا یعنی داغ خلکو خبر سیدہ لکمو خلکو چی ایمان پزڑے کے پکار دے ظاہرہ کی کہار سی گیرہ ما پریدہ حرام خورا زنانہ دی پردنہ کئی پینسے پزان پسی راکا گا دوکے دڑا کئی کوا نشی تماشی که خو جی ایمانو ایدل تا پکار دی دا یو فلسفه دا بازو جاہلانو زی بلا پوشو اینه ما چی دا سن اشنا فلسفه دا دوی دی چی ایمان پزلکی پکار دی و بحر رخ کارا کی گی نا ناشنا ایمان دی بحر تا نروزی سیب دن نبروت دی پا دی پسی دا مثال اون وورو دا خبری وضاحت منگوش او پا دیر خزی که دا مثال لان دا بحرر رضی اللہ عنہ روایت تی پسی مسلم کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا ينظر الى اجسادكم اللہ گو رستاسو بدنونو تنگوری ولا الى صوركم ولنا اللہ استاسو شکلونو تنگوری ولیکن ينظر الى قلوبكم وعمالكم اللہ استاسو زرونو تنگوری استاسو عمالو تنگوری واشار باصابعه الى صدره او پا دی گوتو سر اشارو کر دی سینیتا دیز کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ سینیتا اکر و سبحان اللہ دا ترشیح خبر وضاحت و سرموش گور اللہ استاسو بدنونو تنگوری اللہ گور دا بدنونو سکار نساتی کتا خیستے زان لخیستے کتا سپینے کتا دنگے کتا سورے کتا ہر سی اللہ دی تنگوری نا اللہ شکنونو تنگوری او یو رہت کی دیس رہتی چا اللہ مالونو تم نگوری چاینا پلانے مالدار دے دا خان دے دا ملک دے دا زورور اللہ دی تنگوری خانو اللہ ستا گوری اللہ گوری وی زلونو تا او اعمالو تا او اشارہ سینے تا اکڑا دیکھے چینا زلو پا سینے کی دیز کے فائدہ کچھر تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیزی دا خبر ودرولو چی اللہ زلونو تا گوری سرم نبی آبا دا خلکو خبر سیوے چی ایمان پا زلکی پکار پو پیغمبر وسلو اللہ زلونو تا گوری وسط گوری اعمالو تا گوری چی زلد برابری ظاہر کے بسر اخکار کی کہ دے نیشی چستا پزرکی دے استقامتی واغا باہر نہ رکھ کر رکی ملازم رکھ کر رکی اوزر تخکوری خبر اوکم دا زر پا بدن کی مثال دا سلری دا باچا او باچا چی سوئی نسو کی گی آغا کشران پی عمل کی گی دا باچا زمان دا زر چی دے دا باچا دے دا دی اندامونو دا لسونو دخ پو دسترگو دخ یعنی ہر اندام چی تیاده داگی دا باچه دا عجیب خبر دا چی باچه دی برابری و اندامون دی گڑ وڑی کی دیشی دیسی چی باچه دی برابری و کشران دی گڑ وڑی دیو ملک و دیو علاقی مشر چی دینداری و کشران دیسی اغم دینداری زکر چی داگر زور چلی کدوی دیندار ایم نکو اگر اٹنگ کری زکر چی داگر زور چلی نو دا عجیبہ خبر دے چی زر دے برابر دے او بہر چی کم دا زر کم فوج دے کم کشران دے اگر گڑ وڑ دے دا من دو خبران دے او کل دلیل بھی دا حدیث دے چی اللہ زر تا گوری او عمل تا گوری عمل وصر اللہ ذکر کردے دے نو دے کیسی او مثالو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ سینے تا اگر خکل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بل کار کاؤ چی سوک بے پوکو کنے کل با دیسی کاروم کاؤ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سینے کے ایسی ہوئے یا
په لاس سره یا په ګوتو سره دې طریقه وه. او دې کې فایده سي فایده ده چې کله ته چا سره خبره کوې او په دې سینه ورته داسې ګوته کېږدي یا په دې سینه ورته لاس کېږدي، د دې معنا دا ده چې خبره تا ته کوم ښه په توجه سره یې واوره. او په دې کې روایت وابسه ابن معبد رضی الله عنه چې هغه امام احمد راوړی دی، وابسه ابن معبد رضی الله عنه، هغه وایي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلم او وایي ما وایي چې د پیغمبر نه به د نیکۍ او د بدۍ باره کې تپوس کو، هر نیکي او بدۍ چې ده زه به د هغې تپوس کو. مېډې ګډ سوال یې ځان سره راوړی او د هغوی ډېر شوق و چې موږ په دې دین باندې پوه شو. وایي چې کله زه راغلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې کسان راجمع شوي او ډېره ګڼه وه، نو زه د خلکو په دې منځ کې یا هغوی په دې سټونو اوړېدم د پیغمبر خواله روان وم. نو هغوی ما ته وویل چې کینه د پیغمبر خواله مزه مزه. وایي ما ورته چې زه وابسه یمه، ما پرېږدئ زه د هغه خواله ورځم لرې نه راغلی یم. فانه من احب الناس الی ان ادنو من، په دې خلکو کې زما د ټولو نه زیات پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ دی چې زه درته نږدې ما پرېږدي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو نو هغه ورته آواز وکړو ادنو یا وابسه، وابسه راځه دلته کینه. وایي زه نږدې شوم هغه ته حتی مست رکبتي رکبته، تر دې چې زما زنګون د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زنګون سره ولګېد، دومره جوخ ورسره کېناست. وایي بیا یې ماته وایي چې یا وابسه ما ته پته ده ته څه باره کې تپوس کې، الله خبر کړی و کنو څه باره کې. وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله نو څه باره کې تپوس کې. وایي ته راغلی د نیکۍ او د بدۍ باره کې تپوس کې. وایي ما ورته وایي چې اه. فجمع اصابعه الثلاث، دا درې ګوتې داسې راجمع کړي. فجعل ينكت بها في صدري، زما په دې سینه کې داسې وویلي. او وایي ما ته وایي چې وابسه د خپل ځان نه تپوس کوه نیکي هغه څه ته وایي چې زړه پرې مطمئني، نفس ورته مطمئني، او ګناه هغه څه ته وایي چې ستا د زړه پرې خرابیږي، په زړه کې دې تردد راځي او نه غواړي چې خلک د هغې نه خبر شي. د دې وضاحت مونږ اصلي حدیثونو کې کړو. دلته مقصدي خبره څه وه؟ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغله په دې سینه کې دا ګوتې چې ور واچولې، نو معنی د دې دا ده چې دا د پوه کولو یو طریقه ده، د یو سړي توجه خپل طرف ته راړول دي. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوږد حدیث ته د جابر رضی الله عنه هغه پکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج طریقه بیانوي په صحیح مسلم کې، چې حجۃ الوداع پیغمبر صلی الله علیه وسلم په څه طریقه کړو. نو هغه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عرفات په میدان باندې خطبه کوله، او په دې خطبې په دې دوران کې ده وایي چې وانتم تسالون عني، الله به د قیامت په ورځ تاسو نه زما په باره کې تپوس کوي. فما انتم قائلون، نو تاسو به الله ته څه وایي زما باره کې. صحابه کرامو ته نشهد انك قد بلغت واديت ونصحت، موږ به الله ته دا وایو چې الله موږ په دې خبره باندې ګواه یو چې پیغمبر موږ ته خبره را رسولې ده، امانت یې ځي ته رسولې ده، او موږ ته هر قسم نصیحت او وضاحت کړی دی. فقال بإصبعه السبابة، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سبابه ګوته توحید او تشهد ده، دا اوچته کړه اسمان ته. وینکتها الی الناس، او خلکو ته پیم اشاره کول، خلکو ته اشاره او اسمان ته داسې وی اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد، یا الله ته گواشه یا الله ته گواشه یا الله ته په دې خبره گواشه. دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ګوته باندې اشاره وکړه، دې سره د خبرې وضاحت چې یا الله ته گواشه چې دا خلک د دې خبرې گواهی ورکوي چې ما دوی ته ستا دین پوره پوره رسولی. کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مثال د وضیحه کولو دپاره د ګوتې استعمال کو، لکه په یبن ښکلی مثال هغه دا دی، یو حدیث کې داسې راځي امام مسلم راوړی دی د مستورد ابن شداد رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ما الدنيا في الاخره، او دې ته وکې دی خصوصا دا دنیا ولا چې کم دی او دنیا ولا ډیر دی، ما الدنيا في الاخره الا كمثل ما يجعل احدكم اصبعه هذه في اليم فلينظر بما يرجع. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دنیا او د اخرت مثال دی سی دی دا لکه یو سړی چې دا ګوت روالي
او په دریاب کې ووي او بیا د دریاب نه راوچته کې نو وګوري د ګوته پورې سنختي په دې پورې سنختي او دا پاتې څومره ډیر شي دا د دنیا او د آخرت مقارنه ده یعنی دا چې پاتې شو دا څومره ډیر دی او ستا په دې ګوته پورې لږ څه دي دا دنیا ده دا د آخرت په مقابله کې ده آخرت همیشه پاتې کیدونکی ژوند دی همیشه خوشحالیانې همیشه نعمتونه لذتونه دي دلته ستا په دې ګوته پورې چې څومره اوبه ونښتلي دریاب نه دا د دنیا ژوند دی دا د دنیا مزی دي همدغه د دنیا هغه نعمتونه دي نیمګړي لږ د لږ وخت دپاره نو دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې د وضاحت دپاره څه چل وکړو د ګوتې استعمال یې وکړو په دې سره خبره ښه واضح شو که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هسې خبره کړې وې چې مثال داسې دی لکه یو سړی چې ګوته په دریاب کې دا دومره نه واضح کېده چې څومره دا ګوته وښوه لکه یو سړی چې دا ګوته په دریاب کې وردننه کړي نو بیا دې وګوري چې د ګوتې پورې سنختي دې سره خبره ښه واضح کېږي لکه یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی د سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بعثت انا والساعه كهذه من هذه يريد كذي كهاتين وقرن بين السبابة والوسطى پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دو گوتی یو ځای کړي دا منځنۍ او د توحید دا سبابه گوتی چې ورته وایي وی ما او قیامت داسې راغلي و موږ یو بل ته داسې نږدې وو لکه دا گوتی چې دې گوتی سره نږدې ده یعنی دې دو گوتو کې چې څومره فرق دی همدومره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د راتلو او قیامت منځ کې فرق یا دغه شان نږدې یو بل سره راغلي یو روایت کې داسې راځي وایي نږدې وو چې قیامت زمانه را مخکې شوې یعنی اشاره دې طرف ته چې قیامت په ما پسې را روان دی بل پیغمبر نه راځي او نه بل امت راځي همدا امت اخري دی او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخرنی پیغمبر دی دې ځکه ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګوتو د یو ځای کولو سره د خبرې وضاحت وکړو چې ما او قیامت داسې راغلي وو لکه څنګه چې دا ګوته د دې ګوتو سره نږدې ده دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو روایت کې داسې وایي امام مسلم دا حدیث راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من عالا جاریتین چا چې د دوو لونو تربیت وکړو حتی تبلوغا تر دې چې دغه لونه پیغلې شوې او بیا واده شوې جاء یوم القیامة انا وهو ما او دی به د قیامت پورې داسې راځو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګوتې یو ځای کړې دلته دا ګوتې یو ځای کول دې دپاره دي چې یعنی ما او دی به دقه شان یو ځای په جنت کې کوم سړي له چې الله دوه لونه ورکړي او دې ښه تربیت وکړي او دی په هغوی باندې خرچه وکړي بیا هغوی واده کړي رب العالمین دل دمر اجر ورکړي چې دی به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې او په آخرت کې دقه شان یو ځای او دا حدیث خصوصا د هغو دپاره دی هغه جاهلانو دپاره چې په لوڼو باندې خفه کېږي چې ولې دا لور الله راکړې ده نو کومو خلکو له چې الله لوڼه ورکړې ده د هغوی دپاره زیری دی دا زیری ګوره د نارینه هلک په باره کې نشتي دا د نارینه هلک په باره کې نشتي نر په باره کې دا د زنانه یا د جنکو یا د لوڼو باره کې راغلی یو روایت کې داسې هم راځي فضیلت چې یو سړی د خویندو تربیت وکړي نو وجه دا ده په دې الله د اجر ولې ډېر ورکوي یو خو رب العالمین ته پته ده د دې خپلو بندګانو چې په دوی کې داسې جاهلان شته چې هغه په دې باندې خفه کېږي نو دویمه ده ګوره دا ښه کول خو هر چا سره چې ښه کېدي اجر ډېري خو چې د کمزوري سره ښه کېد هغې اجر بیا ډېر زیات وي اوس ګوره پلار هم مقام لري مور هم مقام لري پلار هم سخته تېری مور هم سخته تېری د دواړو اوچت مقام دی تر دې چې یعنی دې مقام ته وګوره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د پلار په رضا کې د الله رضا ده یو روایت کې راځي چې پلار د جنت منځنۍ دروازه ده خو بیا هم د دې مور د حق دې معمولي اوچت دی لکه څنګه چې دې دوو ګوتو کې دا فرق دی نو یو بل ته نږدې دی خو دا منځنۍ ګوته دې لږ اوچت ده دغه شان د مور د حق دې لږ اوچت دی
وجد عقيدة دا ولي شريط مور دا حق لك وجد كده دي سكي جدا مور كمزوري دا اس كتر اپنار سرخنة كي او داغا حق نا دا كينو بيام اغا سڑه دي زان لبا بحر سمزدوري كي كنور سنه كي سوال بكي بلارو كسو كي بگرسي سچل خوبا كي خدا مور که بچی و سرخنه که اینو دا بیزان لمسانی شکاوری دکی چی کمزوری دا زنانه زکا دلتا دا لونو خبر بیان شوید چی و سره دا لونو تربیتو که دوی ذکر کردی یو راید که دری رازی یو راید که یوم رازی نچوز دیو سره پینزه لونه یا سلوری یا شپگی او چی سمر لونه دیری که دومره سر اجر دیری بلا دریمه وجه چه وری در لونو باره که داره غلی دریمه وجه داره چه دی لور پا دی تربیت بانه دی زوی دی نخرچه زیاده رازی که دی زرنه که علا یو خواست یکا تیم پاسه که ولدی چه تخواه که یو مدرسه تی ورو ولی چه پیس نالی او اخواه دی خواه که و زمان دا خبری با حقیقتی دا با اسی نی اخواه دی او نور خرچه پالک بانه طوله که نه چه کم سری زمیر جونده ای که نه او احساس و سری دیگوره پا لور بانی ده زوی نزیتا کرچه کهی خخ کل سبق خط تربیت لیکی تم ستا بچه ده تربیت پا تا بای لازم ده لکه سنگ چی ده دیالک تربیت پا تا لازم ده دیل خط جوڑا جامعه زکی ده سو رزی بعد بزی او دیسی دیر پلارانشتی او میندشتی چی پا لونو باندی ده زامون نزیت خب کی او داسی بکم دیر جایلان شده بگی پختنو کی چی لکا کور که ارس آقا ده زوی پا دقیق تردی چی دی جنکو تی ویری می دی دونو تی جوره که چا دی لکانو تو سو حالان که دکا با تی مشره اینی خود ده با دالک تا پروت او پسو تا پروت وی ده با بالا سبا مزدوری که خون بیاد دو که چی سبا لکره ده ظلمیشی کنه او پلار تا دوی وی لارستا جودا و لارزما جودا دکی دم تربیت نه ده زوی کرده ده نی ده لور حق ده کرده ده نتیجه داره و تا که چرت دید اللہ نیره دی دلور حق ما دا کوله و دزوی ما دا کوله رب العالمین باید دپو دی زامنو کی برکتا چولو کرا جیده کمزور شو اگو بولا خیال ساتو خوچی راول ندی صرف دا قصو چی زما بچه و مال ریال و ڈالر و روپی روڑی دا اکثر ناکام او تا دی زوی تا دینداری و خوایا تقوا و تو خوایا خیست تربیت و رو کا دا و تو ویم چی مال سر روڑا یا مر روڑا لیکن سلی توب دیو تا خوالے او چی صرف دکا سوچ دی چی دیو مالا پیسی رو دیو دیو مالا پیسی رو دیو دیو مزدوری کی او اے بازوی چی پینزه زامن دی او ہری او روزان پینزه سو روپی رو دی سو شیطی جوڑ دا با دیزستا دا مرضی مطابق تالا رو دی تا جوی لخط تربیت ورکا کتا تی بی اغوالی من تالا برو دی لیکن چالتا تا پوکڑی دی چی اللہ سوکتے پیغمبر سوکتے پلار ستوئی مور ستوئی دین ستوئی جہنم ستوئی جنت ستوئی ناغو اق سوچی پزڑکی دینو تاثر با خکی بغیر دینو کتتی سو گواری نو دلور پا تربیت بانی خرچا اگر دیر رائز لیکن چی گورا لگا سنگ چی اللہ پا قرآن کی زنانو دا شان ذکر کرده دا اومی یونشعو فی الحلی یعنی آغا مخلوق دیده چی دیب کالو کی رلوئی گی زنانہ دا کالی استعمالی یو سنگار کیو یو قیساو بلا قیساو نو دا جوی پا سامان بانی کپڑو باندی پا دی خرچ دیر رازی پا نسبت دالک درشان کمزوری بدنون که بیماری پی رایشی نو نارینہ دا بیماری دا پار صبر کولیشی سن صبر داشت کولیشی زنانہ کمزوری او بایدی سیزا او دی خبری وضاحت میدل تا دیر پار او کوزی که جدادیر فائدمون حدیث تے چه سوک ده دو جنکو تربیتو کی ده گوی ده بلوغ پوری یعنی چه گوی پیغلیش ده برازی ده قیامت پوریش ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ده قاشا ده شانی یوز ده برازی مقصدی خبر دی کسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده دو گوی یوز اکلی ملگری پوکلی جیون با ده قشان را یوز یوز لکه دیسی اوبل حدیثم ده پسی بخاری کی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وَكَافِلُ الْيَتِيمِ فِي الْجَنَّةِ هَكَذَا ز او ده يتیم پالون کے پا جنت کے امید بانا ده قشن ده دو گوتی یو ذکر ده منزنی او ده تشہود ده یا ده مسواق ده گوت ز او ده يتیم کفالت کون کے امید بانا ده جنت کے ده قشن یو ذکر
نو دی یتیم کفالت دا بی اوچت عمل دی چی تا دا آغا چا خیال وساتی چی آغا دا بلوغ نمخ کی پلار ملده که آغا لک تیو که جنی دا او پسر و نلاز کی دی دا دیر اوچت عمل دی چی دا دیم زنگ با پختنو کی دیر کمی دی من پا دی که یعنی صفر تا بنیش دیو او دیر لک دا شمار خلق بی چی آغا بچر تا دی یتیمانان و خیال ساتی او دا گوی تا پوست بکی او زه اکثر دی درسونو کې مو اسیم دی ملګرو ته وایم زه لکه اوس یو سړی کلي ته پیسې لېږي ته څوک مثال کې پیسې لېږي هسې مثال به زر ریال لېږي د میاشتې زر ریالو سره سل زیاتی کا ډېره ته نه وایم صف سل د زر ریاله د ستا دې بچو شو د سل د هغه پلاني ماشوم شو چې هغه یتیم د پلارې مړ شوی او نه به وي ستاسو په علاقو کې یتیمانه که نه دیسی علاقی کی وسوک نہیں چی اڑو کاری کی پلار مڑی ڈیر شیر پخپل بزان کے وہی کو نو سل یا لا ایش شیر نہیں دل ضرور سر سل تا دا پتشتی دی با بدلے کے بطر پیغمبر سر گاونڈی کی پنزو سر یا لا ہاں یو سڑے بچو رہ کپڑی ہے لی لیکن مثال کے دری سوٹو نے روڑو جوڑی روڑی سلور روڑو دا یو دا قبل ماشوم شو پلانې مړ دی هغه زوی دې پاتې شوی وړکي یا هغه ماشومه دې پاتې شوی یعنې هېڅ ګران کار نه دی او څوک چې نیکي کوي و رب الکعبه که ورته ګران یې الله یې ورته اسانوي او چې نیک کوي که نه چې نیک کوي نو ده ته یو ریال ورکول دومره ګران یې لکه سرمن چې دي به بل ته راپاړې یو ریال ورکول ډېر اسان کار دی دیسې سوچ وکړه لکه د دریو په ځای چې ستا څلور بچي دي ستا څلور بچي تا به خرچ نه کوله تیزی مور ہوئی کنا سلوری کا دا سلور اوپا زی پینزا کا دا پینزا اوپا زی شپک کا دی کسی دی ایسی ہم تا دا اوی خرچا سم را پا پا پرا خسینه تا بچو بندی خرچا کیا اگر بوجوم نگنی یو اسر یو یتیم کا گنا نو اجر پیرا تا سم را ملاوی گا کار معمولی کار دی اللہ ریزم پا حال رحمو کی منگزان تا دا دینداری اسی دیرا گرانا کڑی دا چی بس دا دا احد دا غرو چه تولی پشا باندی کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر بیانوالا و پایی که بس شمارل نو دیسی دلاستا گوتی با دیسی شمارلی بکیوی یو دو دری دیسنم خبری وضاحت کی لیکا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی او دا امام ترمیزی را وڑی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوک بزمان دا خبری ازدکی او بیا په عمل وکي ویزه څه خبرې کومه خو څوک به رانه علي او عمل به یعنې شرط دا دی چې عمل به پې کوي ابو هریره رضی الله عنه ما ورته چې انا یا رسول الله زه دی د دین ازده کوونکی یو اسې هغه ته اتشه اورېدونکی په دې غوږ کې اوري او په دې بلې وباسي او په دې جومات به دروازې چې وځي یو هغه دینداري په جومات کې پاتې شي هغه تقوا په جومات کې پاتې شي نا علم آغا مزکی جی تیز دکیو تا پی عمل کی کلی چا ابو حریر رضی اللہ عنہ دا خبر اکڑنوی فا اخذ بی یدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لاسوانی ہو دا ابو حریر لاسوانی فا عد خمسن نو پینزے پیشمار کر سنگا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ لاسوانی ہو و تیوی اتق المحارم تکن اعبد الناس دیر ناشنا نصیتونی و دا پینزه گوره کتا سپیم عملو کنو جنت تا پیزه دا سیب دا بوهره را رضی اللہ عنہ پارا خاص ندی یوا دا گوت ولدی سی وارا والا دا حرامو نزان لری ساتا تب دا اللہ عبادت گزار بنده ورد بما قسم اللہ لکا تکن اغن الناس دوی ما اللہ چستا پا دا دیر فائدہ منا خبر دا گوره اللہ چستا پا تقدیر کی سری کری دے اسے پا نصیب کی دے پا غیر عزیو سا دا خلقونا بے پروا جون با تیرے اللہ با دے مخلوق تنا محتاج ہے دیکھا ایتا رازی پا خپل جون با تب غنی موڑ بے موڑ و احسن الی جاری کتکم مؤمنا دری ما خبر ہوئے ابو حریر دادا چی دا گاونڈی سر خکوانو کامل مؤمن بدن اللہ جوڑ کی وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُمْ مُسْلِمًا
او د ځان د پاره چې څه خوښې ده څلورمه، او ځان د پاره چې څه خوښې ده د بل د پاره هم خوښو، ته به مسلمان یې. ولا تكثر الضحك او ډېرې خنداګانې مه کوه، فان کثرت الضحك تميت القلب، ځکه چې ډېره خندا زړه وژني. نو پنځه ورته وشمارلې د چا په لاس باندې؟ د ابو هريره رضی الله عنه په لاس باندې. او دا هغه حد درجه محبت ته د استاد د شاګرد سره چې د هغه لاس یې نیولی او هغه ته شماري. دا خبره به د دې شاګرد نه هېره شي چې دسې ورته شمار کړي، دا چېرته نه هېرېږي. الا دا چې اوس داسې په یو بلاک باندې واوړي، بلاک مطلب چې یعنی نه عقل او هېڅ پکې نه، نه به هېرېږي هېرېږي. خو چې دسې چې سنس شوق یي او ته ولې لاس ونیسي او ته ورته وګوره پلانیا، دا کار مه کوه، دا مه کوه، دا مه کوه. بس دا د بزرګ کې پریوته څومره ته تا واضح کړه، داغه په ګوتو داغه په لاس، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پوه کولو طریقه. کله به په خپل لاس مارلې نیسي، لکه روایت کې حدیث راځي امام بخاري امام مسلم راوړی د ابو مسعود رضی الله عنه وي، وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله چې نزل جبریل، جبریل د اسمان نه راکوشه و، دا چې کله هغه مونږ پره شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې جبریل علیه السلام راغی، الله راولېږو. نو د منځه دا وختونه ورته اوهو، کوم وخت چې به راغی هغې کې به له امامتي ورکولې دې کعبې سره خوا کې، چې پته ورته ولګي چې دا د منځه ټیم دی. یو پیر یې ولې په اولني وخت کې امامتي ورکړه، بل پیر د هر منځه په آخرني وخت کې، چې پته ولګي چې ابتدا دلته کېږي انتها دلته کېږي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبریل لاغه فأمني ما له امامتی را کړه، فصليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه ثم صليت معه سو منځونه شو پنځه. یعنی ما له امامتی را کړه سحر په منځ کې، ماسپخین په منځ کې، د مازیګر په منځ کې، د ماخام په منځ کې، ماسوتن په منځ کې. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه. خیر روایت کی دیس رئی سبحان اللہ، او دا صرف دا یو روایت تا اوزدان سر ویسی کنا، حالانکہ دا طول روایتون ایتا سوا وریدو، دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دا خصیح روایتون ایتا تا اوزدان سر خزانی اوڑی کچر تا دا یاد کیا عمل پیوک. خود دی حدیث تا وقت کی دا صحیح مسلم کی دے طارق ابن اشیم الاشجعی رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی و کسر آگئے ورتوی یا رسول اللہ چی دا اللہ نغوارم نصب ویما، چی دا اللہ نسغوارم نصب ویما. و دا سمر ناشنا سوال دے، او دا سوال کی گی دا آغا چانے چی آغا وحی دا اللہ بیانے، دا دا جواب پا دی که بزرب برابر شک آغا نی. اے دا اللہ پیغمبر زی چی کر دا اللہ نسغوارم نو سب ویما، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ويتوايا اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي يلا ما وبخا، وارحمني بما رحمك، وعافني ما لا عافية ترك، وارزقني ما لا براخ رزق راك. شو خبري شو؟ شاتي هذا الدعاء؟ تاريخة حسنة وعافني وارزقني سلور خبري دي. بس پیغمبر صلى الله عليه وسلم شمار كده بودي قوتو بيسو ودي توقي لها دي برم دا روايات تتوي. وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرے دا سلور شمار کری چی اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی ورزق، دا دعا گو رہے سجدہ کی پتاجودو کی آرٹم، یعنی سب دا دعا نرے صرف دا پیغمبر وی زنوے ما. فَإِنَّ هَاُولَئِ تَجْمَعُ لَكَ دُنْيَاكَ وَآخِرَتَكَ، چی دا دی دا اللہ نوگو اختنو دنیا دی موشو و آخرت دی موشو، اسم پاتی نشو. یعنی تاسو ما ته یو شی نشی خوی چې اگر دین بهاری سوچو گئی زا چی سی شی دی ذهن تر ازی ما تو ووی دا پا دی دعا کی نشتی تا اللہ تا دوی اللہ ما او بخ او پا ما رحمو که تا خرسی دی رجی مکنو چی اللہ او بخری
رحم د باندې وکړو، آخرت ورته ته میلاو شو، عافیت راکړه، یعنی روغ صحت، روغ بدن، د مصیبتونو نه د دینه مې لرې ساته، او پراخه رزق راکړه. رزق یوازې د خوراک ته نه وایي، الله له طرف نه ایسې ده رزق، یعنی بچی راکړه، د خوراک پراخه خوراک راکړه، مال راکړه، هر څه چې ته غواړې نو ته پاتې شې. کړه څه پاتې شو؟ هر څه دې وغوښتو. ډېره قیمتي دعا ده یاد یې کړه، اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزق. په سجده کې، په هر مانځه کې چې سجده کې، یعنی کم سے کم چې په مانځه کې په یو سجده کې وي، او الله یو پیر قبول کړي، نو الله تعالی دنیا هم درکړه او الله آخرت هم درکړه. خدا حدیث ما څه لپاره وو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ګوتو شمار کړه. یو روایت کې دی سره ځي، امام ابو داود امام ترمذی راوړی دی، براء ابن عازب رضی الله عنه، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپلو ګوتو اشاره وکړه، و اصابعی اقصر من اصابع رسول الله صلی الله علیه وسلم، او زما دا ګوتې ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګوتو نه لنډې دي. سبحان الله، دا دین موږ ته داسې رانقل شوی دی ګوره، او نن سبا بعض راوځي دا روایتونه وي، د دې څه پته لګي؟ څه پته لګي؟ نه، راوي تا ته دام وایي چې پیغمبر په ګوتو اشاره کوله، ګوره زما د وي دغه نه لنډې دي. بیا دې چې کله سلسله وار دا سند لاړ شي، بیا چې د دې صحابي نه هغه طبیعي بیانوي، هغه وایي براء ابن عازب اشاره کړې وه، او اشاره یې داسې کړې وه. روایت ته تم بیانوي، اشاره ده تم بیانوي. دا داسې دا دین داسې نه دی چې پاتې شوی، دې دپاره الله سړي پیدا کړي، د هغوی په هغوی یې د دې دین ساتنه کړې ده. دا چې داسې د عامو خلکو ته دا دین پاتې وي، یو سړی غریب د خپلې مزدورۍ نه نه دی فارغه، دی به د دین څه خیال وساتي؟ تاسو څه خبرېږئ چې د حدیثونو څه قصه ده، یا په قرآن باندې چا اعتراضات وکړو، یا څه شوبې څه نه خبرې؟ کلو وشربو غم دی، نوی نظام راووتو، اقامې ګرانې شوې، کپیل ده ووې، ګاډی کته شوې، زبره شوه، د دې دین حفاظت څنګه کوي؟ سړی الله حفاظت، الله حفاظت کې خو سبب څه دی؟ په دې ځمکې په دې مخ باندې الله سړي پیدا کړي دي، رجال، هغوی د دې دین خیال ساتي، ته خبر هم نه یې. ته خو د بچو سره او د دنیا سره او دې کې مصروف یې، او دکان دی او تجارت دی او مزدوري ده او ټیکه ده او دی اړي ده او دغې کې نښتې، خو داسې سړي الله پیدا کړي دي چې هغوی غم د دې سره یې چې دا دین حفاظت وشي او دا دې خلکو ته ورسي، ته دې خبر هم نه یې او نه ته خبرېږي، او کېدی شي ته پسې خبرې هم کوې. اگر دا بس کینی مجالس کو علماء بس خبریم کی، نو کی دیشی تا بس خبریم کی، اس پکی سپوری بسیم وے، او تا تی خبر نہیں چلا سو مغٹ کار کی. نو اس دا براء ابن عازب وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کردے و پا گوتو وی زما دا گوتی دا گوتو گوتو نا لندی وی اشارہ بے کولا وی چی لا یجوزو من الضحایا، کل چی قربانی کے نو دا یوسو قسم ساروی په دې باندې قرباني نه کیږي. نو په ګوته دې سي شمار کړ، العوراء البين عوروها، هغه ړنده چې ړونوالی ښکاري په دې ساروي قرباني نه کیږي. والعرجاء البين عرجها، او هغه ګوډ ساروی چې ګوډوالی ښکاري. والمريضه البين مرضها، هغه بیمار ساروی چې بیماری ښکاري. والعجفاء التي لا تنقي، هغه کمزوري ساروی چې اډوکو کې هغه مغزوم ختم شوی. نو د شماري په سکرو په ګوتو په دې باندې سړی پوهېږي. لکه تاسو یو سړی وګوره، دا واضح ده. اوس تاسو داسې لیږي، زه وایم ګوره چې بیمار ساروی، ګوډ، کمزورې، ړون، دا تاسو واورې. زه تاسو داسې وایم، یو بیمار ساروی باندې نه کیږي چې بیماری ښکاري، نو ګوډ چې ګوډوالی ښکاري، نو ړون چې ړونوالی ښکاري، نو ډېر کمزورې. کم یو ډېره واضح ده چې د ګوتې د اشاره ورسره وشو، دې سره خبره واضحه کی، او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه. کله به په دې ګوتو باندې اشاره وکړه د یو شي، یعنې دا به ملګرو ته خو چې معمولی خبره ده، لکه ابو هریره رضی الله عنه روایت ته، او دا به
صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے جمعی دے ورزی تذکرہ اکڑا او بیدا ہوئی وی دے جمعی پا دے ورز کی یو وقت دے چکل یو مسلمان اللہ تا ودری کی پاگئی کی او دا اللہ نسغواری نا اللہ ولی ورکی دا دے جمعی پا دے ورز کی یو وقت وی و اشار بیده یقللوها دا سی اشارہ اکڑا چی یعنی دا وقت سدے معمولی وقت دانے چی تو جمعی ورز ہو دے سار نور را خطو سر یو آغا نور رو بیدو پوری نا نا معمولی وقت او دا دی سفائی دے رہا چی معمولی اکڑا احتمام اوکا بارک اللہ وفی یعنی تانا شریعت دام نو حالانکہ فائدہ ستا دا یعنی تا جسا غوالی اللہ در درکی فائدہ دا اللہ ندا اللہ خوب اللہ تعالی دخپل و خزانون درکی فائدہ پکی دا اللہ نیشت اشتی پکی دا اللہ فائدہ میں غوال خوکی غوالی ستا فائدہ دا نو تا تا دا ہوئی چی قصد و موقدہ ندا احتمام و کسنگا دا اینه چی تا دڑا لگا ولی دا چی دا دا سحر نا یود آغا نور بی بیدو پر دا معمولی وقت نو دو فائدی دی معمولی وقت دا مانه دا چی لگ وقت نو دا دی لٹونو کا او چی وشی لگی نو بیسری سر قدر دی دا معمولی وقت وزیرا نا یریگی دا وقت نا ختمیگی نو دی بیا دا نوی چیز لکسات بعد او لکسات بعد لکسات بعد دا تا پتا چی وقت لگ دی نو دے احتمام دے پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی او دے اشارے او کردی چی دا وقت دیر لگ دے کلا بے دا گوتی با گوتو کی ور کردی سی ملگری بے پوکو لکا جبیر ابن مطعم روایت تے دا پا امام ابو داود راوڑے دے خلاصہ دا گی داری چی کردی دا خیبر دا غزان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فارغ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مال غنیمت کی دا بنو حاشم او دا بنو المطلب دا پارم برخ کیا خواه دا یعنی بنو حاشم خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان دا بنو المطلب دا خپلوان دی دا با قریشو کی شاخونه دی او بنو نوفل او بنو عبد شمس اگوی دا پارم با کسا برخ کیا نا خواه دا دکی چی غنیمتونو کی دا پینزم برخ چی را دیکی دا پیغمبر دا خپلوان هم دا او دا کشم پا مال فیکیم دا اوس بنو حاشم بنو مطلب دام پا قریشو کی دی بنو نوفل بنو عبد شمس دام پا قریشو کی دی دلتی دیدوانو لبرخ ور کرا او دیدوانو لبرخ ور نکر دو خاندانون نو دا جبیر ابن مطعم و عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیورالو یا رسول اللہ داخو سید داخو بنو حاشم دی داخو منگتا معلومہ دا یعنی بنو حاشم قستاسو خاندان دی کم کیچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی خدا زمان دارون بنو المطلب دوی لدی ورکڑاو من دی پریخو دی و قرابتنا واحدا اخفل ولی خو زمان یو دا قریشو کی دام دی و قریشو کی من گمیو چی تصرف بنو المطلب لورکی دا بنو حاشم خو خبر واضح ہے دا خدا بنو المطلب لورکی دا نور بنو نوفل و بنو عبد شمس پری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی انا و بنو المطلب لا نفترق فی جاہلی ولا اسلام و انما نحن و هم شیئن واحد منگا یعنی بنو حاشم او بنو المطلب منگو رہے نپو جاہلیت کی جدا شیئی و نپو اسلام کی منگ دسی ولی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی منگ دیسی علاقی لا نورم دا خاندان یعنی دا قوم کی رازی اگر دادا چی دا جاہلیت پا وقت کی دی بنو حاشم خاندان او دی بنو المطلب دوی قسمون خوللیو چی دوی و پا حر سکی دیو بالملگری او کل چی سیرت کی منگ دا خبر زکر کردی و کل چی اگا حسار ہو شو کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اگا عرص بند شو او خوراک بی بند شو خلق و سرم رست نکولا و دیر سخت را گریو بنو حاشم خاندان طول نو پاگی که بنو المطلب هم دن داخلو زکی چیل تا دوی دیو بل سر قسمون خوری چی منگ ملگریو نو چی پا سخت پا یو رازی داو پا دی بل باندیو او چی راحت پا دی یو رازی داو پا دی بل باندیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر واضح پا سکڑا اشاره سنگ او کرد گوتی پا گوتو کی ور کرد انسان چی دا گوتی پا یو بل کی ور گلی دی دغشان بنو حاشم او بنو المطلب دا یو بل کی ور ننو تی دا یو بل ملگری دانا پا جاہلیت کی جدا کی دیشی نا پا اسلام
نو کزی چه تبنو هاشم لا برخ ورکوم ده غنیمت نه یا ده مال فینا نو بیا خودوی تبا کم رسی پوشوی با دی خبر اگر لیکن یو بل مثال پی وار حدیث کی دیس رازی ده امام بخاری امام مسلم روڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعض مؤمن ده پار مثال ده دیوال لری چلی دیوال هر خخت چیره ده بلی رتنگ کردی و شبک اصابعه و ده گوتی با گوتو کی سورنه نویست یعنی مؤمنان پا یو بلکی ده سورنه نویستی ذکر یو حدیث کی رازی چیره دوی مثال ده یو بدن ده او ده بدن پا کمزی چی تکلیف رایشی ده غید اللہ سر طول بدن پا تکلیف کی مؤمنان یو بل سر محبت دوم رکی کچر تا پا یو مؤمن مسلمان باندی سا سخت رالنو دا سخت سی دا سخت پا طولو باندی او دیسی کسی بخلو ای دیسی نی پکار دیسی دیسی با پکار دیسی اگر کنن سبا دیر کم دیسی دی پیغمبر کو مسلمان یادی یعنی مسلمان کا اگر پا امریکہ کی دو کپا انڈیا کی دو کپا مشرق کی دو کپا مغرب کی دو منگت نیجدی مخامخ ملگر اخپل باغبانی تکلیبی با منگسن محسوس ہو اولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان آگو چی علا درجی والا مؤمنی اگر تکلیب رسید مؤمن پا سخت باندی مرخونن سبا فیس بوک تیجی ویڈیو بجوڑے سبکے ویڈیو بجوڑے نوچی ویڈیو دی جوڑا کرنو بیا بس سپائی دوشی لیکن تب شیسر پیس بک نی استعمال ہوئی دا سی طول تقوی داری مشہور بشی بیا پا مخبا موبائل لجیب نرہو باسی چی لائکی سوری کمنٹی سوری او سمر خلکو کتلے سمر او مسلمان بانی سخت ہو امارا تلکی گا سخت ہو مرست ہو تب کم دنیا کی پروتی دا دوزر او دوشتم کال دی زبوس را کزیگا ما دا گاڑی ناو سڑے زخمی پروت تا گبر او چه تو ما اسپتال تا بیوڑا دا تویلو دی دا با دا گاڑی نا ویڈیو کی اگر سخت دا ما دیو کس ویڈیو ارز کتا چه تا سوک اوبو را وڑی دی یہ علاقی کی او دی کسانو نیولی دیو راویستے دا سڑے جوندے لی جوندے لی سی جٹکے ہوئی دا اوبے دا خلی نروزی او دا سم دا سی زگون دی سی دیر اوبے دا روزی سم زگتی جوڑی گی خوروان ویڈیو دا گرے دا کتون کوئی دا یو کس سی دے منگا وس راویستو کتا چائی سوکی دا شاب رستا انسانیت تے ویڈیو با ورستو کو تب مشہورم شے نم با دیمو شے چی مرستا دکڑی دا خلکو وش فی الحال دی سڑی کی لگڑی رسا اگشتی دی اسپتال تا ہو رسا دل اسا مند ہوا نوچی کرے دولا مند ہوا لیش بیولا پا اسپتال کی ویڈیو کا خطر اگر شوقی نہیں اگر بتکے بیولا ویڈیو آل تیو کا کنا بیوشر مو خلکو تیو خایا وی منگو لی پیسیم ورکڑی دی منگو لی دا ورکڑی دی منگو سر ولاڈیو او پلانیم ولاڈ لی او پلانیم ولاڈ لی او پلانیم ولاڈ لی نو کی دیشی که اللہ بچ نا دس رغم دا دیده چی ویڈیووش خواه یو ویڈیو میں کتے یو کس تا گاڑی والے دے او دیسی والے دے چی دا سر دا یو طرف چی دے نو دا کوپڑی ما تشوی دا دماغ و دا رسطی بار ترہ ہوئی چی روڈ با منز کی پروت تی خو ویڈیو روانه دا دا یو کس مر شوی دے اکسیدن شوی دے جدا بگو رسو کیو جدا گاڑی با دا کم زیو دا دا ویڈیو با ورستو کو دا انسان سرتکول واری دا یو دیس انسانو دکی زلو زمان استا پشامو نو دا با دا چا پلاری تو تا دیسی ویڈیو خیدا دا با دا چا روری دا با دا چا خاوینی تا گوی تا دا ویڈیو دیسی لیگی دا گوی بسا حالی خوزان مشورول خوم گواری گا ٹک ٹاک او پیس بک بنا چلے ہاں ٹک ٹاک او پیس بکم چلے والگواری ناو کچھ چلے لو بیاقو پکی داقی زیرے گئی سادر ایزان جو کڑے اس دے اوچے تواو سیڑ تے کاو سادر پیوا چاو دا زن لگا پخانے دو رو تلے اس کو دے ویڈیو گانو دو رو تلے دا
د زميري چې مړش اسلام پرې د انسانيت چې تلارش انسانيت انسانيت چې تلارش دا غنه د شي جوش دګي به د احساس نه چې ز کوم شو دا د سر غم صرف د ویډیو د موبایل ته ولک بین دو کسان جګړې کوي تاسو څومره ویډیو غالي دي دو کسان په بازار کې په جګړه ورغلي دي مخلوق څه ته ولاړ دي ها تماشې ته نه ویډیو غانو ته کله زما خبره غلطه ده جیو جګړه روانه ده او دا یو چیرې په دې بلې گزارو کو ظالمه دا دو کسانو ګواښ کول غواړي د الله بندګان دي د دوی په منځ کې ورننوته غواړي چې دوی یو بل ته نقصان ونه رسي تی ویډیوګانې کې د دې ځاله نه شره دي ویډیوګانې او ته به په مجلس کې به ناستې او ته به ځان نه خبر نه تا نه به مې ویډیو کړي خو بس دغه چې دغه چلیږي دا نوم چلیږي که چاله یو دوه روپۍ ورکوي نو د هغې دومره ویډیوګانې وشي د هر طرف نه لکه ویډیو د ښی طرف نه وي ګس نه به جدا کي او بل ورځ مې وکتو چېرته سند کې یو کس هلته دا سیلاب ډېر نقصان کړی دی پنجاب کې او الله دې په هغوی باندې خپل خاص رحم وکړي د اوسه پورې خلک په تکلیف کې دي ډېر زیات په تکلیف کې ډېر نو یو کس ورغلی دی چېرته چینی وړي دی که وړه خو داسې سپین ښکاري په هغه تېرۍ کې او داسې وړه تېرۍ دی داسې دومره تېرۍ کیلو یا دوه په کې پراته دا تیلی دی غریب له ورکړی دی خو دی غریب غریب له تقریب ته دي سینه ولې ده نو هغه په یو لاس یې خودی دی او شپږو نورو کسانو په لاسونه یې خودی دی شپږ کسانو یو کیلو وړه راوړي دي غریب له هغه سر ټیټ نیولی دی چې ته درون سړی دی عزتمند او دا غربت سړی ډېر خراب کړي او هغه سر ټیټ نیولی دی بس به غریبی ده که اوس نهلی یو هلته ګزاره نه کیږي بچی دي دی به وږی په خپله خو شپږو ځوانانو په لاس یخودی دی په تیلی دا زمونږ هغه د خلکو سره مرستې داسې وګوره اوس کله داسې یا بل ورځ ملګرو سره خبره کوله اوس ما کې یو سړی داسې راشي یو لس لکه روپۍ ورکوي یو کروڑ روپۍ ورکوي یو که دیله بیا به کېم د تصویر مسور داسې یو ته کوو کې یو سړی وي هلته شوړی م غټه راوړی دی یو کروڑ م یو لوی شی دی یا وایي چې زه دله پوره کور جوړوم بیا کیلو وړه اوسړی به کله کیلو دالي او یو یو د غوړو هغه ټپکه به هغه وړه اتو کسانو به لاس یخودي او او مزه څه کوي په دې اتو کې دا د یو هم نه دي دا چې د بل چا پیسې دي په هغه یې اخېستې دي خو دا اته شوقې د دې دي چې موږ په څه کې راشو موږ په تصویر کې راشو چې بهیي دا کار دا موږ کړی او دا زما د لاسه شی ما ته یو ملګري خبره کوله یو وخت کې نن نه داسې پنځه کاله مخکې خبره بهی دوه زره شپاړسم دغه خواب شاو هغه وایي چې موږ یو پیر د جومات ته پاره او جومات ځمکې دپاره مونږ اعلان وکړو چې مونږ داسې جومات جوړو او پای کې مرسته پکار ده او زمونږ سره طاقت نشتی د ملک یې هلته کس راته خبره کړو وایي ما ته یو کس ټلیفون وکړو او ټلیفون هم ډېر داسې ناشنا نمبر وو د هغې نه ما ته ټلیفون وکړو څنګه یې وروره ښی او خیریت ته وایي چې ښی وایي چې بینک اکاونټ درسره شتي وایي ما چې او شتي راسره خدمت وایي چې ما ته یې راولېږه وایي ما ورته ولېږه وایي چې څه مرسته به کوي څه دغه به کوي او وایي ما ته مېسیج راغی چې پنځوس لکه روپۍ ستا دې دغه ته راواوړې دي د هغې نه بعد نه هغه سړی ما لیدلی دی نه یې راته نوم معلوم دی نه څوک څوک نه خو پنځوس لکه روپۍ راته راواړولې د یو کس په یو ځي نه یې تصویر نه یې ویډیو وه وایي ما ته یې نوم نه دی معلوم او بیا چې به ورته ما ټلیفون کوو دې نمبر اوچته ونو دغې ته پته وي د ټلیفون دې دپاره به کوي چې زما معلومات به کوي ته څوک بس وي بیا ما پرېښو ما ته پته وي یا سړی ځان نه خو عرش ورته خو معلوم و کنه خو یو داسې اکاونټ کې خبره ور واچوله د الله سره چې یو یو زري حساب به کوي نو دغه زموږ حالات ته خبر رانه لږ اوږده شوه خو د دې وخت مناسب نصیحت و چې نن سبا دور دا د ویډیوګانو دی
الان كي من خبر ده كم حديث كولا خبر كم حديث روانه مسلمانان مسلمانان وسر ديسي ده مسلمانان ده مرست ده مسلمانان وسر دي كي ويديو تا تصوير دي ضرورت نيشتي او كچر ته سوق دوي چې من خلکو ته خای لکه بس ديسي وي چې هغه سوق چې خرچه کوي هغه چې من ته من ته وخای تاسو دا مال لګوي کنه نو اخو کېدیش کېدیش دې چې ته عام تصویر د برینه د لری نه والی چې به دا خلک راجمع شي وي دا او دغه به تقسیمي د لری نه یو تصویر وګوره نه ها نو ستاره د هرې بوجي تصویر کوم ځلی شم در لګلې ناشنا صدقه دې کړې چې مار د هرې بوجي تصویر واړي چې یو بوجي ورکوي مال به قد نه اجدي نه تصویر وباسي وستاره صدقه نو به سو هذا مطمئن کولو لپاره دا دیس دا صحیح خبره ده چې اکثر خلک نه مطمئن کیږي زموږ دا مال صحیح لګي کنه لګي مطمئن کولو لپاره لري نه یو تصویر وباسي ویډیو کې چې خلکو دا مخونه بکیم نه راځي کار او د پتو لګي چې به دغه ورو رستاګه سامانو هغه مالو دغه د پروت ته خلکو تقسیم دي دیسه به پوره نه پوره به الله یې په حال رحم وکړي باقی چې کوم موضوع ده هغه پاتې شو ان شاء الله غبا روان جمعه باندې پوره کو رب العالمین دی منګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کی الله دې د مسلمانانو ضرور ولی مضبوطه کی د مسلمانانو د جنون دی الله یو بل ته صفا کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.